بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الإمام النووي رحمه الله بدي مبارك كتابك زمان در سنو دا سلسلوة شي بدي كي أغدى پیغمبر صلى الله عليه وسلم خواغا حدیثونا أغرى نقل کردی دي پا آخرانی درس كي أو پا تيرشي درس كي منغا أتم نمبر حدیث ختم کردو، حدیث دا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما چی بائی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی امرت ان اقاتل الناس حتی يشهدوا ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ ویقیم الصلاة ویؤت الزکاة فاذا فعلوا ذلك عصموا منی دماءهم واموالهم الا بحق الاسلام وحسابهم على الله. دا حدیث امام بخاری امام مسلم راوڑے دے، او دا دی حدیث سره چې کمی مسئلی تعلق ساتی کم فوائد تعلق ساتی دا غی بیان بتوفیق الله سبحانه وتعالی اغشه. نن با انشاءاللہ دا نهم نمبر حدیث نشورو کو چې دا حدیث دا ابو هريره رضی اللہ عنہ دے. ہاں نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. نهم نمبر حديث بدي مبارك كتاب كاغا حديث أبو هريرة رضي الله عنه عبد الرحمن بن صخر وجي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ندا خبر اوري دليدا ما نهيتكم عنه فاجتنبوه زجي تاسو دا كم كارنا منا كما نبيا دا غينا زان لري ساتي وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم او دا كمي خبري چيزي تاسو تا أمركم نو پاغی باندې دومره عمل کوي سمره جستاسو استطاعتی سمره جستاسو طاقتی. فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم ستاسو نه مخکینی خلک چې هلاک شوي دي نو د هغې یو وجه دا وه چې ډېر تپوسونه به یې کول، واختلافهم على أنبيائهم او د پیغمبرانو په هکله به هغوی اختلاف کوو د پیغمبرانو په باره کې دغه د پیغمبرانو د مسایلو په باره کې هغوی به اختلاف کو او تفرقه بازی به کوله، د دې دلاسه هغوی هلاک شوي. دا حدیث امام بخاری امام مسلم راوړی دی، بنیادی حدیث دی. دا په هغه حدیثونو کې دی چې دې ته بنیادی حدیث ویل کیږي. ډېر زیات مسایل دي په دې کې. راوی د دې حدیث ته ابو هريره رضی الله عنه، او دا په دې کتاب کې دا ورنه حدیث ته په دې کتاب کې الاربعون النوويه په دې کې اولنه روایت ته د ابو هريره رضی الله عنه وی چې عن ابي هريره عبد الرحمن بن صخر نوم ته ولې اشاره کړې ده. د ابو هريره رضی الله عنه په نوم کې اختلاف ته چې د خپل نوم سره ډیر اختلاف ته پکې، خو مشهور قول دا دی په تقریب التهذیب کې شتي دغه شان اصحابه کې چې د ده نوم دی عبدالرحمن ابن صخر الدوسی رضی الله عنه. عبدالرحمن ابن صخر دې سیمې ویل کېږي عبدالله ابن عمر او نور پکېم اقوال شتي، خو مشهور چې دی هغه عبدالرحمن ابن صخر دی. عبدالرحمن ابن صخر الدوسی رضی الله عنه. او دا
زه یقین سره دا خبره کوم، یعنی ګومان نه لري زما چې ډیرو مسلمانانو ته د ابو هریره خپل نوم دا به نه معلوم. دا زه یقیني خبره کوم، یعنی چې زما ګومان دې شي ته ډیرو مسلمانانو ته پوښ کوي دا ابو هریره، ابو هریره ټولې پیژنې، اکثری پیژنې، چلتے نوم بار بار ویلے کی گیا پہ بیانونو کی، پہ خطبو کی، پہ درسونو کی، پہ کتابونو کی، حالتے دے پیغمبر نے ڈیر روایت را نقل کری. خود پوچھتے کہ وید دی ابو حریرہ خپل نوم سرے نو ڈیر آگا چی رزان دعوی بم دا پوہی کی چیز پوہی ہم آگا تا مم نہیں پتا چی ردنم عبد الرحمن دا لیکن سنگ چی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خپل نوم دا اکثر مسلمانانو ته زمینه لري والو صدیق پنج ابو بکر صدیق اوس کته چاته د دې سی وی چې عبد الله ابن عثمان رضی الله عنهما دا د پیغمبرانو نه بعد غوره انسان دی. تاسو په جګړه شه عبد الله ابن عثمان سوکت و د دین نه خبر چې عبد الله ابن عثمان دا سوک دی د ابو بکر صدیق رضی الله دا ابو بکر خپل نوم عبد الله دی پلاری مشهور دی په ابو قحافه باندې او دا غنوم دی عثمان. نو دغه شان ابو هريره رضی الله عنه دا مسئله ده او دا دلالت کوي په دې باندې چې مونږ د خپلو مشرانو د تاریخ نه او د دینداری نه او د علم نه لري یو، په دې دلالت کوي چې د انډیا د ډمانو نمونه دا ورته معلومی او د کرکټیانو تاریخ ورته ټول بنیادی معلومی چې د کوم ځای کې کرکټ زده کړی دی او د پسه کې تکړه دی او کمې واډونې اغستې دي او کم ریکارډونه یې جوړ کړي دا ټول به ورته معلومي. او دغه شان د دنیا په باره کې چې دې تپوس وکړي نو دومره خبرې به شروع کړي ته به د خبرو ماشین دی. او چې به تپوس دي د هغه اسلافو په باره کې وکړي چې اگر دین مشران دي نو پای کی وجہ ته پته نه نه چې سره خپل مشر نه پیژني د دین مشر نو داغه په نقش قدم بسره وان شي و چې سره ته توځي زه د صحابه کرام په نقش قدم زه هغه پیژني نه صحابه کرام څوک دي نو سو په نقش قدم بل دا غشه دروغ او دعوت چې کار پیژنم نو دعوی کوم چې زه کوم نو دا هو شي کمزوري خبره. ابو هريره رضی الله عنه مشهور صحابي دی. وګوره علم انسان د کوم ځای نه کوم ځای ته ورسي د دې علم د لاسه د ابو هريره رضی الله عنه تذکره هغه ژوندی ده او د قیامت پورې به ژوندی وي. داسې علمي مجلس نه وي، داسې بیان نه وي، داسې خطبه نه وي، داسې کتاب نه وي، داسې بحث مبحثه نه وي چې پای کې د ابو هريره رضی الله عنه نوم نه اخیستل کېږي. ابو هريره رضی الله عنه ګوره سمالدار ابن خو غریب صحابي مونږ سو درسونه کې د غربت قسم بیان کړی دي. انتهایی غریب صحابي و، انتهایی غریب یو خو د معمولی غریب خو غریب صحابي و. او د دې علم سره داسې ناشنا واسطه و چې هغه غریب انسان د هغه تذکره رب العالمین ژوندی وساتله د علم د لاسه. که ابو هريره رضی الله عنه سره دا علم نه وي او د پیغمبر سره نه وي ملو شوی او د نبوت دا کمی مسلې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته خوې شوي دي دی د پیغمبر نه وي زده کړی او دا نبوي حدیثونه نه وي یاد کړی او دی مونږ ته نه وي رسول. ابو هريره چا پیژندو؟ هیچا نه پیژندو. ابو بکر صدیق رضی الله عنه که ابو بکر صدیق ته خو د دین د لاسه دی، عمر بن خطاب کا عمر فاروق ته خود دین دلاسه دی، عثمان بن عفان چې عثمان غنی دی مشهور ته خود دین دلاسه دی، او بیده ابو هريره او د نور صحابه کرام درشن کې امام ابو حنیفه والی فسلوري ومانو کې مشر امام کې بیا بس امام مالک والی کې امام شافعي کې امام احمد بن حنبل کې امام بخاري کې امام مسلم هر یو دا علم تل لري دین لري کې سو کې نه پیژني چې پیژني خو دین دلاسه پیژني د دې دینداری د لاسه پیژنې دینداری د لاسه پته دې سړې پیژنې چې نه به سرستا نسب دا سره یوي نه به رښتې نه به بل سواسي ته
خو د دین د لاسه به ته یو پردی سړی به ستا ملګری شي او د هغه سره به ستا محبت وي د هغه سره به ستا راشه درشه. نو دین کې ډیر لوی عزت پروت دی، په علم کې ډیر لوی عزت پروت دی چې الله سبحانه وتعالی چاته نصیب کړي، د دې انسان تذکره پاتې شي، د ژوندی پاتې شي. نو ابو هريره رضی الله عنه په هغه صحابه کرامو کې دی چې د ټولو نه زیات حدیثونه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دا درې نقل کړي، او کنیت یې دی ابو هريره مشهور دی په دې باندې. او د دې وجه څه ده چې ده ته دا کنیت ویل کېږي او یا دی مشهور دی په ابو هريره باندې؟ نو امام ترمذی یو روایت راوړی عبدالله بن رافع نه هغه وایي ما د ابو هريره نه یو پیر ته پوښتنه چې لما كنيت ابا هريره، ته ولې لکه ابو هريره د کنیت په تا باندې ولې یخودی شوې، دې څه وجه ده؟ نو ابو هريره رضی الله عنه ته دا وجه ذکر کړې ده، وي كنت ارعى غنم اهلي، ما به د خپل اهل دپاره د خپلو خلکو دپاره بیزي ګډې ساتلي. فکانت لی هريره صغيره، زما سره وړوند کې پیشو و، فكنت اضعها بالليل في شجره، د شپې ما هغه په ونه کې کېنوله، فاذا كان النهار ذهبت بها معي فلعبت بها، د ورځې وبې ما ځان سره بوتلو چې زه به چېرته تلم ګډې بیزي مې بو د پیشو ما سره تله، فكنوني ابا هريره، نو هغوی ما له کنیت کېښودو څه ابا هريره، هريره پیشو ته وایي. دې سیم ویل کېږي وایي دله دا کنیت څه یښودی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، خو هغه داسې مضبوطه خبره نه ده، ځکه چې د دې روایت نه داسې واضحه کېږي. او ښه واضح روایت دی چې دا نوم په ده باندې چا یخودی دی؟ د ده خپلوانو پرې یخودی. هغه وایي فکنونی ابا هریره، خپلوانو بیا ماته دا کنیت کې یخود، مطلب د پیغمبر سره د میلاویدو نه مخکې د ابو هریره و، د پیغمبر سره د ملاقات نه مخکې د ابو هریره و. نو د دینه دا مسله واضحه کیږي چې دا خبره مضبوطه ده. اگر که دام ویل کیږي چې دته د ابو هريره کنیت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې خو دی، والله اعلم. خدای په کوم کال اسلام قبول کړی؟ خیبر غزا په موقع باندې د اووم کالو، د شویم کالو اووم کال. ادرک من الاسلام 4 سنین، سلور کال سیر په اسلام کې تیر کړی، یعنی اسلام کې سلور کاله سلور کاله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ژوند کې تیر کړي. په اسلام کې دی چې د پیغمبر سره سلور کاله تیر کړي، بیا وروسته وخت چې تیر کړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شي، دا معنی ده. په دې سلور کالو کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ناشنا علم یې زده کړي، تقریبا سلور کاله دي چې کله د مسلمان شو نو د پیغمبر سره تقریبا څو کاله تیر کړي؟ سلور کال. او په دې سلورو کالو کې د ناشنا علم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زده کړی، ناشنا علم یې زده کړی. په صحیح بخاري کې یو روایت دی، ابو هريره رضی الله عنه وایي ما یو پیر پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وایي چې یا رسول الله انی سمعت منک حدیثا کثیرا فانسا، یا رسول الله زه تا نه ډېر حدیثونه اورم خو بیا رانه هېر شي. وی ما ته وی چې ابسط رداءک، دا خپل صادر خور که. وی ما صادر خور کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا لاسونه داسې چونګونه ته جوړ کړو، هغه ته داسې ور واچو، بیا وی راټول که دا صادر. وی ما چې راټول کو فما نسیتو شیئا بعدو، د هغې نه بعد بیا ما نه څه شی نه دی هېر شوی. د کرامتو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ابو هریره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم معجزه، معجزه ورته ووایه چې کله دا لاسونه داسې چونګونه ته جوړول او د دې دغه ته ور واچوي، علم راټول که، علم ابو هريره راټول که، علم ابو هريره. نو د هغې نه بعد دی وایي چې زما نه بیا څه شی هغه نه دی هېر شوی، هېڅ خبره ما نه دی هېره شوې. ټوله ټوله شپه به ناست و علم ته، ټوله ټوله شپه. او ځکه دا خبره مشهوره ده چې علم له به ټول ځان ورکړي نو تاله به سنه صدر کی، زمنګ وای چې موږ سنه زور کو خو چې زمانه شیخ الاسلام ابن تیمیه جوړ شي، زبا د ورځې دې سي سو منټه اپته کې دې سي چې تکل نه کله ګنټه ام دې سي پالتو ان ته کې ټیم کې ملاو شي،
خو چې زمانہ ګډ شیخ جوړ شي بیرای زمو خو ته پوس کې هر مسلې می ذهن کې نه کیږي هر تاسو ورو فور کړی چې مسلې ستاسو ذهن کې نه کیږي چې کله کله وي درس کړی چې کتاب یو پانه وګور ته چې ځان پوره ور کې کنه او ځان خوري کې نه علم بدل لکسه درک ابو هريره رضی الله عنه د شپې بیرونه ولي کې نه ستو ځکه ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وصیت کړو وی تر کله کوا ویتر ما سوتر ما جنہ با دین د خوب نہ مخ کی کو زولی زګی چې په دې یره دې ورا پانیش سارا ځان ته بنیش دیره پس کی چې ستړی دی ویتر وخت پته تلی مې زه کو ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو وصیت تا کړو چې ته ویتر د خوب نہ مخ کی کو ولی زګی چې دې د شپې نه سو دې شنو به یادو شپه به ټوله په دې کورون کړه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا طریقو خو ها دی حدیث کې دی چې ابو هريره رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې ما نهیتکم عنه فاجتنبوه زه چې تاسو د کوم کار نه منه کوم نو دا غي نه ځان لری ساتي دا عظیم حدیث دی او بنیادی حدیث دی اصل کې د دې حدیث ګوره یو سبب دی د دې حدیث د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې خبرو کول یو سبب شته اغه د دې چې پسې مسلم کې روایت دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خطبه کوله او په دې خطبه کې دا وی چې ايها الناس قد فرض عليكم الحج فحجوا اي خلکو په تاسو باندې حج پرز کړی شوی دی نو حج کوي نو یو کس په کې دا وی امام ابو داود چې کوم روایت راوړی په کې دی چې اقرا ابن حابس دا خبره وکړه اکل عام یا رسول الله هر کال حج پرز دی یعنی هر کال لازم دی چې موږ به حج کو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شو حتی قالها ثلاثا هغه درې بیرې دا سوال وکړو اکل عام هر کال نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته لو قلت نعم لوجبت که زه درته اوس نعم ویم او نو د باندې به لازم شي هر کال ولما استطعتم او طاقتم به بیا نه دي کولو ذروني ما تركتكم فإنما هلك من كان قبلكم بكثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم بخانين دا دي دراسة تباشي ويدي چه دير تبوسنا بي كول أو دا پیغمبران وباركي بي اختلاف كو أو دا غب مسائلو كي فإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم زج تاوستا كما خبرو كم ندمر بي عمل كوي سمرج كولي شيء وإذا نهيتكم عن شيء فدعوه او چې لکم شي نه منه کوم نو هغه شی پرې دی د دې حدیث سبب دی چې تاسو ته یادی چې خو دوی په دوران کې دا خبره شی و دې حدیث کې دا چې ما نهیتکم عنه فاجتنبوه زی چې تاسو لکم کار نه منه کوم نو هغه کار سکی هغه پرې دی دا اصل دی چې شارع او شریعت ته د سره منه کی نو پتا لازم دی دا غې نه منه کی دا ځکه چې کامیابی ټوله په دې کې ده چې ته منه شي د هغه سنه چې شریعت دې ته منه کړی لکه ګوره الله چې کله شراب حرام کړو او بت پرستی حرام کړه جواری حرام کړه نو به څه وي سورت المایده کې شته فاجتنبوه د ټولو کارونو نه ځان لرې ساتئ ولې لعلکم تفلحون چې تاسو کامیاب شئ نو کامیابي په دې کې ده چې ته شریعت ته سنه منه کړې الله من کړی دا الله پیغمبر من کړی دا غینه بزن لري ساتي وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم اللوي يو مؤمن سرى أو مؤمنة خزر دوی سرى دا اختیار نشتی چی الله دا الله رسول دی وفیسلو کی و دوی دا بگی بیا خبری کی دا اختیار من سرى دا نشتی الله چی دا وکار امرو کو او په منګه واجب کو نو زمونږ سره به کیسه اختیار نشته دا واجب دی او چې لسنه من کړی یګی نه من کې دا لازم دی په دې کې مونږ سره اختیار نشته دلته دا خبره مې یاد کړي چې کم کار نه من کړی نو دا غینه به مطلق ځان من کې ځکه چې په من کې دوه کیسه سختی او څه تکلیف نشته کنه شته به کې تکلیف ها البته ګوره سوي په دغه کې په رابشی اوس دا فائدہ و بیان کو چې کم کار د تزو من سمره کوي سمره استاسو طاقت او د کم نه چې من کړی
دي سی ویلی چې دومره تیزان مونه کوي چې څومره طاقت ولی ځکه چې دا پرېښودې سي دي دي کې مشقت نشتی په پرېښودو کې مشقت نشتی دي ته علماوی کنه وي دا صرف محض کف دی کف معنی یو شي نه ځان بندول دي بس او د یو شي نه ځان بندول او ځان منع کول په دې کې څه مشقت نشتی ځکه چې دا مجرد ترک دی دا کار پرېښودې دي بس ها و دې شي کې دې شي لکه یو سړی باندې زور زبردستی وشي چې ته به دا ګناه کې لکه څوک به زور زبردستی وکړي چې شراب بس کې هلته به یې نشي پرېښود دا بې جدا مسله ده دغه استثنایي حالت دی خو موږ عامه خبره کوو چې د یو ګناه پرېښوده شریعت چې ته د څه نه منع کړی نو ته د هغې نه منع کېدی شي مکمل به تیزه منع کړي دا به کې نشي زه به طاقت ته ګورم دلته طاقت ماقت خبرې به نه کړي او شریعت وایي زنا مه کوه سړی وایي زه به طاقت ته ګورم ه نه مه کوه خو دې کې څه دي خو پرېږده که نه څه پکې لږي د طرف نه هېڅ پکې نه لږي خدلته پیغمبر وایي چې ما نهیتکم عنه فاجتنبوا زه چې تاسو د څه نه منع کوم نو د هغې نه ځان منع کوي د هغې نه ځان لرې ساتي منهیات چې دي منهیات دا فایده یې ده کوي منهیات معنی شریعت چې ته د څه نه منع کړی په دې کې صرف پرېښوده کافي دي نیت د دې لپاره شرط نه دی نیت دې لپاره شرط نه دی لکه اوس ته چې یو کار کې نو د هغې دپاره څه پکار دی نیت پکار دی خو منهیات چې دي کوم کارونه شریعت ته منع کړی هغه چې ته پرېږدې په هغې کې نیت ته ضرورت نشتی لکه چې سړی د شراب نسکي نو نیت ته ضرورت دی نه چې زه شراب نسکم یا زنا نه کوي یا دروغ نه وایي یا دوکې دړکې نه کوي یا داسې بیا پسې ځه خو که چېرته نیت وساتي نو الله به لا اجر ورکوي دا فایده یاده کوي لکه نیت ته پکې ضرورت خو نشتی خو که یو سړی نیت وساتو نو الله به لا اجر ورکوي څنګه نیت وساتي خالص د الله د رضا لپاره په دې اجر ملایي که دا نیت نه وي نو نه لکه فلا له ولا علی که نیت یې ونه کړو فلا له ولا علی یعنې نه ورته څه ګناه ملاویږي او نه ورته څه اجر ملاویږي خو که نیت یې ورسره وکړو بیا ورته اجر ملاویږي لکه اوس یو سړی دی هغه وایي چې زه نشې نه کوم په دې کفارو کې داسې خلک شتي که نه چې نشې نه کوي شتي به کوي هغه هم نشه نه کوي دی زه هم نشې نه کوم خدای ورسره نیت دی او زړه کې داره چې دا نشې چې زه نه کوم دا د الله د یېرې نه نه کوم ځکه چې دا شریعت حرام کړي نو اوس دته په دې باندې څه ملاویږي اجر به ورته ملاویږي بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې وما امرتکم به فأتوا منه ما استطعتم او زه چې تاسو ته یو کار امر وکم نو دومره عمل پې کوئ څومره چې ستاسو استطاعت او طاقت وي ګوره د امر یې وتړو په استطاعت پورې د نهي باره کې څه ووي نهي د کوم کار نه چې منع شو چې بالکل به پرېږدي او امر باره کې څه ووي چې څومره طاقت وي ولې وجه دا ده تا ته وایي امر څه دی امر معنی دی چې یو کار وکړه کنه یو کار ایجاد کا نو یو شی چې تا ته د ایجادولو امر دی د دې لپاره به شروط وي د دې لپاره به اسباب وي او لازم نه ده چې هر وخت به شروط او اسباب او دا مسئلې به ټولې پوره وي کله پکې کمی هم راتلی شي نو چې کمی راغی نو بس د ده طاقت نشته ورسېدې په دې خبره باندې نه یې که پرېښودې دي صرف که نه په امر کې څه دي او فعل کې یو شی وجود ته راوسته دي یو کار کول دي نو آیا دا لازم ده چې هر سړی په طاقت کې به د هغې چې دا کار وکړي نه ځکه موږ وایو چې د هغې لپاره اسباب دي د هغې لپاره شروط دي نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورسره دا خبره وکړه چې ما استطعتم چې څومره ستاسو صحیح څومره ستاسو طاقت دي الله په قرآن کې دا خبره کړې سورة التغابن کې شته کنه فاتقوا الله ما استطعتم دا الله نه دومره ویریږي څومره چې ستاسو طاقت دي ګوره الله په سورة العمران کې وایي يا ايها الذين امنوا اتقوا الله
حق تقاته. اي ايمان والو دا اللي انا ويريقي فدي سيري دوسرة دا كمي جي الله حق دار دي قانون دا كمي يرى حق تقاته بسنجي نا نا حق تقاته دا تفسير شو كان يفتقوا الله ما استطعتوا سمرة تاقلت يعني دا اللي انا ويريقي سنجي دا اللي انا دا يريدو حق دي اغا حق برا داك قانون اغا حق سنجي داكي اديسة داكي جي سمرة كوري شي كوري فاتقوا الله ما استطعتم داي سشو داي تفسير شو كان پس صحیح بخاری کا حدیث تے منگ بار بار بیان کرے ہم دے دا عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ اگر وی پا ما باندی بواسیرو کانت بی بواسیر ما باندی دا بواسیرو دا بیماریو فسألتو نبی صلی اللہ علیہ وسلم عن الصلاة وی ما دا پیغمبر نتا پوسو که دا منزب بارک جاموز بسنکو وی ما تاوی چی صلی قائما پا ولارے کوا لازم دی پا ولارے منوز فإن لم تستطع فقاعدة كبولا نيشي كولا نبيا بناستك فإن لم تستطع فعلى جنب كي نيشي كولا نبيا بيو على خيكا بيوريات كو سردي سرازي فإن لم تستطع فمستلقيا بريوزو كوي نو دا قورة دي حديث كي وتداني چه بستب لازم بولا لكي كدا ولا لتاقت يي بيا بولا لكي كني بيا ناستا ناسي تاقتني فملاست ندام دقا مانا دا كانت وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم فإن لم تستطع فمستلقيا لا يكلف الله نفسا إلا وسعى غير ويتك وسعى دام دي اللا بيو نفس تمر بوجك دي سمرتي داقة تاقتي خاب وبوبا نودسني شي كوالي نسبكي تيمون بكي د بیماری دل سر روجی نیشی نیوی و روست او نیس او که بیماری همیشه در پاری به روست کفاره ورک خیلی سلی حج نیشی که ولی مطلق او مطلق بلکس وکل که ولیشی که نه بعض حالاتو کی کلا نه چی کلا در مال طاقتی و در بدنی نی نبیه وکل جوڑه ولیشی چی کرے بلکل طاقت نہیں میں سنگ وکیل جوڑا وکیل لگو سور کھے امکر چی دا مال طاقت یہ او دا بدن طاقت نہیں نبیا وکیل جوڑا خواہ دا مال طاقت نیشتی او دا بدن شتی حج بھی نیشتی یو سڑے دے ویر مال لسر نیشتی خرچر اسر نیشتی او بدن میخر و غرمر تا حج که ولیش حج بینیشتی دا معنی دا فأتو منهو ما استطعتم پیغمبر ویزتا استا یوکاروهم یوکار امر دل درکم نو دوم را کوئی سمر جستاسو طاقت بی سبحان اللہ قرد اللہ دی رحم و کرم تا حیران بشی لکه اس شریعت تا تلی خبری امر کرده او تی نیشی که ولی معذور اللہ دل اجر پورا درکی لگا حدیث کی در از امام احمد روڑے امام بخاریم روڑے اذا مرض العبد او سافر کتب له مثل ما کان یعمل مقیما صحیحا یو سڑے دے بیمار شو یہ مسافر شو اللہ بولا اگا عجر پوری لکی دا اگا عمل اگا دا چی روغو کوو بے او یہ کل چی دے مقیمو کوو بے اگا عجر بوتا پوری ملے لکی یو روایت کی دیس از امام احمد روڑے وَإِنَّ الْعَبْدَ إِذَا كَانَ عَلَى طَرِيقَةٍ حَسَنًا مِنَ الْعِبَادَةِ ده بكي شرطه لك هر سريط عجر نبلاوي عجر چاة ملاوي كي مخي ددا كار كوو ده نجي تخب بغم پروته كمبل ده بزان را تتكره ده شبه جي تاجود لكله كي اوزه بماريو نا وطه چه روغو تا نكوو چه روغو تا تاجودو ده عبادت نده کره تا چه مقيمو تا نده کره دلتا ذکر دی حدیث میں دیتا پارتا استوی چی دی حدیث کو سرداری چی کلی او بنده پا خیست طریقی سرد اللہ بندگی کئی ثم مریضا بیسی شو بیمار شو گرد حدیث تا گوک کری دیتا اللہ دا پراخ رحم تا بحیران شی
قيل للملك الموكل به. كم ملك چه الله پا دبان موكل کرده ملائك كم ملك چه ده سرده اغا تديس ويلشي اكتب له مثل عمله اذا كان طليقا حتى اطلقه او اكفته اليا. الله تربنا وتأمره شي ويأجر ربو للكا سنجي بدكو ترديت ييزة سيكما او يادي مرشي زما فادراش يجي باز بماريان ديسي جي سريت خنش او باقي كيسي شي مرش او يا خش الله تربنا وطويل شي جي دا خكيدو پوري يا دا مرغ پوري دا دا اجر دا دا اجر پورو للكا زكي جي د چا چې نیت یې کنه او په خپل نیت کې رښتینی الله ولا غاجر ورکی او د دې عذر دلا سره کار ونه کی. ابو کبش الانماری را حدیث مونږ سره مخ کې تیر شی هم په دې 40 نووی کې سما ذکر کړو چې انما الدنيا لاربعه نفر دنیا سلور کسانو ده. یو بګار سره دی چې وعبد رزقه الله علما یو سړی الله علم ورکړي ولم يرزقه مالا او مال ولا الله نه دی ورکړي فهو صادق النيه نو دي نيتي رشتين هي او داويتي لو ان لي مالا لعملت فيه بعمل فلان يروي كما سر مال وي نو ما بيم دي بلاني بشان عمل كو ما بم لغوله وي بني كيانو كي ما بم بجوماتونو كي لغوله ما بم دالله بلاري كي لغوله پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي فهو بنيته فأجره ما سوا دلالله دي نيت أجر وركي دي ديسي شو لك دي جدا خرچ کرده ده د دې شي شو لکه د دې لا خرچه لکه د دې لا خرچه کړی ده. د الله سبحانه وتعالى رحم دي. یو حدیث کې دې سره دي حدیث عائشه رضی الله عنها ابو الدرداء دي ومن اتى فراشه ولې دغه کې یو سړی خپل تلایل راغی وهو ينوي ان يقوم يصلي من الليل او ده بخيره دې چې رشپی به تاجود دشوي بتاجودكم فغلبته عيناه حتى اصبح نسترقي بزروري شوي ترديجي سشو سهر شو كتب له ما نوى الله بلا اجر وركيد سيجي لا دكريد هديت غورا الله اكبر وكان نومه صدقة عليه من ربه او دجي لكم خوبك ودال الله تربنا بده صدقة الله بخوضه نو خوبی صدقه شو او اجر ورته معاویه اجر ورته پوره ملاو شو ولی ورته اجر پوره ملاو شو مخکی عبادت کو خودی حدیث که سر آگلی نیتی او نیتی او رشتینی نیتی او چیزا با پاسه ما دش پی خیدل تا بلا مسئله با ذکر کو دا فایده دا پاره یو دی اجتناب نهی او بل ده فعل الامر یعنی ده اوکار نزان منا کول دام عبادت ته کنه ده گناه نزان منا کول عبادت ته کنه عبادت ته او یوکار کول دام عبادت ته ده علماء پا منز کی اختلاف ته چی پا دی که کم یو اهم ده او ده کم یو بدرجه و چه تایی ها تو سوئی ولی که ولی گراندی عبادت خودوانه دی تیسی وجه دیو شی نظام بندول او یو کار کول بندول اهم دی ولی اگه استطاعت پوری ترده شه دیوی چی دا نهی دیو شی نظام بندول وی دا با اهمی زکر چی شریعت تا تیوی چی زانتی بلکل بند که او پا امر کی یو کار بانی امر بانی تا تووی چی یر استطاعت تی سم رئی نو دوم رئی کوا تو بس ستا جواب مخا جواب دی دا اهم دی نو بندگی خودوانا شوا خو صحیح خبر رکھو دیجی کی صحیح جواب دائدے او تحقیقی کول یو کار کول دا اہم دی دا اصل دی
ولی ځکه چې دې ته ویل کېږي امور وجودیه، یو کار وجود کې راوسته، او دا د دین اصل دی. دین کې عمل کول په دین کې، دنه موږ وایو کنه ایمان څه ته وایي؟ ایمان په ژبه باندې اقرار، په زړه کې عقیده، او په اندامونو باندې څه عمل. نو دا خو د ایمان اصل دی. اگر که دا مسله ما تاسو ته وایي چې دا اختلافي ده، اگر که دا مسله څه ده؟ اختلافي ده. خو تحقیقي قول داری چې اکثر محققین هغې له ترجیح ورکوي، هغه دا ده چې د یو کار کول دا اهم دي او زورور دي د دې نه چې ته د یو کار نه ځان بند کې. والله اعلم. خدي حدیث کې ګوره دا فایده موږ ټولو ته میلاو شوه، او دا فایده ته مخې ته راغله چې که یو انسان توبه وباسي او یا یو کافر مسلمان شي، نو دا نه چې موږ راشو په اولنۍ ورځ په ده باندې ټول اسلام لاګو کوو. ولې؟ ځکه چې طاقت یې نشته. بارک الله فیک. هلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وویل؟ زه چې تاسو د یو خبرې امر وکړم نو دومره یې کوئ څومره چې کولی شي. اوس یو سړی دی اسلام یې قبول کړو، دا نن اسلام قبول کړو، ته ورته کېناستې، شروع دې وکړه، او سهار لمونځ، او بیا په هغې پسې اشراق به وکړي، او بیا به چې د صلاة الضحا په کې دوه رکعت وکړي، او ذکر او اذکار به د سهار هغه وکړي، بیا ماسپښین، او بیا مازدیګر. دا خو نه شي کولی هر څه، ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سیرت ته چې وګوري چې کله به څوک مسلمان شي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورسره ډېره نرمي کوله، او داسې بعض د منځب یو څو مسلې به یې ورته وښوي، بعض دعاګانې به یې ورته وښوي. لکه حدیث د ابو مالک الهجعي رضی الله عنه چې له خپل پلار نه روایت کوي، کیسه دي وایي کله چې به یو سړی به مسلمان شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ورته لمونځ وکړو، او بیا به ورته دا دعا وښوه: اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني. بس بیا به ورته نورې مسلې کله کوي؟ وروسته به ورته کوي. نو په یو ځای باندې خو ته ټولې مسلې په یو سړي نشي راړولی، کنه څه مو خیال دی؟ دغه شان چې د ګناهونو نه توبه وباسي، لکه یو سړی د بې دینه دی او توبه وویسته، او تا سره جومات ته راغی، اول پیر جومات ته راغی، ډېر وخت بعد راغی، یا د سره راتونو او جومات ته راغی، او مونځ یې وکړ، او درس ته، او بس ته اوس غواړي چې دی په دې یو څو سیکنډه کې یعنی د صحابه کرامو په شان شي، او سم د تقوادارو امام ته جوړ شي. نه، رورو رورو. لکه چې وګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي؟ وایي زه چې تاسو ته د یو کار ویم نو دومره عمل پرې کوئ څومره چې کولی شي. فانما اهلک الذین من قبلکم، ستاسو نه مخکینی خلک چې دي هغه ولې هلاک شوي دي؟ د هلاکت دوه وجې ذکر شوي دي، ډېر تپوسونه او اختلاف، پیغمبرانو په هکله اختلاف، او ډېر سوالونه. د سوالونو دې مسلې د راځو، خو اختلاف یې ګوره دلته ذکر کړی. نو په دې حدیث کې دلیل دی چې اختلاف او تفرقه بازی او ډلې جوړول په شریعت کې، تنظیمونه جوړول، مذهبونه جدا کول، دا ناروا دي، او پوخانیم د دې ځله څه تباه شوي دي. الله په قرآن کې څه وایي؟ واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. د الله رسۍ ټول مضبوط راونیسئ. د الله رسۍ څه ده؟ د الله دین مضبوط راونیسئ. ولا تفرقوا، په ډلو کې به نه تقسیمېږي. ان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا، الله وایي وی کوم خلکو چې خپل دین ډلې ډلې کړی دی، تقسیم کړی دی، او په مذهبونو کې او په تنظیمونو کې او په درس کې تقسیم شوی دی، لست منهم فی شی، ای پیغمبره ستا ته دوی نه بیزارې، تر دوی نه څه بیزارې، ځکه چې دا ستا په طریقه نه روان. ولا تکونو من المشرکین من الذین فرقوا دینهم، او مکیږي د مشرکانو په شان هغه چې خپل دین ټول ټوکړي ټوکړي کړی دی. یو نصیحت ټولو مسلمانانو ته چې ګورې، اختلاف او ډلې ډله بازی، تنظیم پرستی، مذهب پرستی، شیخ پرستی، امام پرستی، یہ ټول نه ځان لري ساتي. ګورې امت اسلامیه ته چې دې خبرو څومره نقصان رسولی دی، دومره ته بلې خبرې نه رسولې. نن سبا دا امت چې په ډلو ډلو کې تقسیم شوی دی، او په مذهبونو کې تقسیم شوی دی، او په تنظیمونو کې تقسیم شوی، ستاسو څه خیال دی چې دې دلاسه امت مضبوط شي؟ ها،
کمزوری شوی ده امت زن بلری ساتی ده دلونه زن بلری ساتی ده فرقونه زمان بس یو زمان گا دقا دین ده اسلام دقا مذهب ده دقا فرقه ده دقا مرسه ده قال الله وقال الرسول وقال الصحابة لا سوي الله پیغمبر سوي صحابة کرام سوي ده دین چه سمر امامان دي مشاران دي حق پرسته اگر طول زمان امامان دي طول زمان مشاران دي خودم رده چه رچا خبر کمزوری ده دلیل پرناکی نو داگه خبر سرد ادب و احترام پریدو زمان گا جی پلانه امیر سیب ده زمان گا جی پلانه امیر سیب ده داگه ده پارا داگه ده جنڈین لاندی مرگ ده داگه ده جنڈین لاندی جون ده زنده باد و مرده باد و زمان جنده داد و داگوی جنده داد و زمان تنظیم که تا دنه نه و تا داگوی تنظیم نه و تا دا کسی نیشتی به شریعت که او دیده لسه اسلام تا نقصان رسیده لیده الحمدلله یو سلفیت تی دا سلفیت دا منهج نده دا اهل حدیث توب او چی صحیح منو بنه سره اهل سنت والجماعت که زن شمار کی که نه نو د دې قصو نه به ځان بالکل بیا لرې ساتي او د دې نه مصف پایي په سلفیت کې دا کسې نشته چې ګوره دا پلانې جماعت والی او دا پلانې جماعت والی او دا پلانې تنظیم والی دا پلانې دا کسې موږ سره نشته الحمدلله زموږ دقه مذهب دی دغه هم فرقه ده دغه اسلام هم دین دی او هم د دې اسلام دپاره مرګ دی او هم د دې اسلام دپاره هم ژوند دی چې څوک حق مني هغه ملګری چې د چا د حق سره نه لګي زموږ د هغه سره نه لګي خبره ختمه شو او دې تنظیمونو کې دا نقصان یې کنه چې دې تنظیمونو کې کله ورننوتله نن سبا جوړ شوي او دا فرقې او دا مذهبونه چې په دې کې کله ورننوتې بیا به ستا الولا والبرا ستا دوستي دښمني هم د دې دپاره وي بیا دوستي دښمني به د څه دپاره وي بیا هم د دقې دپاره به وي یاره که څوک زموږ امیر صاحب مني نو موږ یې منو که څوک زموږ امیر صاحب نه مني موږ یې نه منو څوک زموږ جماعت کې که دا شخ بیدی نی خوچی زمان جماعت که دا خسره گی او که سره زمان پا جماعت که نی که دیر دین دار دی او ولی دی پا ولی او اللہ که خب بیام زمان گو سر طبیعت نلگی ولی زکی چوی زمان جماعت که نیشتی ولی یاد بیلہ نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی پوخانی چی تبا شوی دی ناغم دی که سو تبا کلی دی و کثرت سؤالیم و دیر سوالونو تبا کلی دی ولی دیر سوالون لسی چلی یعنی عام مطلق دیر سوالون نمان را گلی دا سوالون گورا اللہ پا قرآن کم منا کری دا یا ایوہ الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم اے ایمان والو تپوس مکو اداکا شینو ببارکی که تخکاری شینو بیا بزبانی بدولی کی دا دیر سوالون نمان را گلی دا یو دیر سوالون بل آغا سوالون لکه یو حدیث کی دیس رازی امام ابو داود روڑا انها چی نها النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن الغلوطات آغا سوالون لکه لا یوکار شیع نری ای باز فقی بدی کتابونو کی دیسی فرضی مسائل دی فرض کا کدیسی فرض کدیسی فرض کدیسی فرض دی بارک سوالون کول او دا قسم مسائلی دی نمان راغلی دا دغشان سوالونه کول د زد او د عنات په بنیاد باندې دینه مونږ راغلي هغه سوالونه چې هغه فایده مني او هغه ته ضرورت وي نو هغه کول څه حرج نشته الله چې کله د آیت نازل کو چې سوالونه مه کوئ ډېر او د هغه خبرو په باره کې چې راته ښکاره شي نو بیا به یې بد وګڼئ لکه یو حدیث کې داسې هم راځي چې پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اوپر دمرہ تپوسنو شو دمرہ تپوسنو چی دا بازو شینو تپوسنو تیو شو اکا دا گنو خواخ سوالو ندیر زیاد شو وی فلما اکثر علیہ غضب کلی چی دا سوالو ندیر زیاد شو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غصہ شو او بیدوی سلونی اما شئتم سچم خواخی تپوس کوی دیتا غصی نووی نیو کس بکیوی وی من ابی نما پلار سوکتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطیبو حذاف سپلار حذافه بیا بل پاسه و زمان پلار بیا بکی زمان پلار کم زی که جهنم کیده اللہ و تو وحیو کرده چه ده پلار کم زی که ده جهنم کیده دیس را آگر طبیعت داگه شنو ولی دیسی تپوسو نکی نو بیا با صحابه کرام و دیر احتیاط کتا غیت بیا نازیل شو تردی چه مخ که مگ سرم دی اربعون نویه در سونه که مگ ده ذکر کرده چه صحابه کرام و بیا تپوسو نکول ها چا بکول
چې کوم باندې نه رالو دې باندې نه جبرال وګوي به ته پوسنه کول بس صحابه کرام وګوي لدی سری شوتی مور کولی پیسې بلور کې څه بلور کړی د پیغمبر نه با دا ته پوسی کې اسی داری شوت روا دي کې نه روا دي د دین دې زده کړی د پاره نو بس صحابه کرام با دې شي کار کو چې د مدینې نه بهر نه وسوک باندې چیرې راتو نو هغه ولا سمال ورکو وی د پیغمبر نه بد دا ته پوسی کې چې منګه مدا وورو نو دې شي قسمه سوالونه نه من راغلی دو دیشه کسما سوالونه ندی کول پا کار چی آقا یا فرضی یا ده زد و ده عیناد پا بنیادی او یا دیر جور پا او مسئله کنه نواته چی زورت وطه نی سب پا که سڑه ورنه نوی او دا ویلی او دا سنگ او دا کرل او دا سنگ ایلی که زورت وطه نیشه دومره جور سلسه سی پده مسئله کی ها وز که زورت وطه راشه لکه وز پا سی معنو سره او په صحیح طریقې سره د علم پر رڼا کې بحث وشي مناقشه وشي مدارسه وشي او په کې سوالونه وشي په دې کې څه حرج نشته خو موږ د دین علاوه وایو د دې دلاسه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې پوهاني خلک څه دي پوهاني خلک تباه شوي په دې سره د حدیث مکمل شو څوک د حدیث ویل غواړي بیا وایه عليه الصلاة والسلام يقول ما نهيتكم عنه فاجتنبوه وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم رواه البخاري ومسلم بارك الله فيك تويلك أزرك زينيشتي كده تعرفي توه ما توه عليه الصلاة والسلام ما نهيتكم عنه فاجتنبوه وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافوا على أنبيائهم واختلافهم على أنبيائهم تويلك ك بارك الله فيكم ورزقكم الله علما نافعا دي سر درس اختتام تورسلون اهم حديث بورش والحمد لله روان درس كم ان شاء الله دلسم نمبر حديثنا شروكو الله سبحانه وتعالى دي منكتور تعلم نافع نصيبك هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.